مسلمانان بیگاړ دي، خفه دي یو بل نه، دشمنان دي یو بل نه. په هغې باندې د محلې والا مشران او سپین ږیرې راجمع شول او مشوره وکړي، جرګه یې کېنوله یاره راځي دغه به مسلمانان سره جوړ. اسلام ذات البین ورته وایي جوړ جاړی او مصالحت یې په منځ کې. الله تعالی وایي دا میټینګ او دا اجلاس ډېر بهترین، دا د دوو مسلمانانو په منځ کې رنجش او زړبدی هغه په الفت او په محبت باندې بدلوي. کوشش کوي چې دا لرې زړونه سره نږدې کړي، کوشش کوي چې دا قوم دشمنان سره دوستان کړي. په دې باندې چې کوم اجلاس او میټینګ کېږي، الله وایي دا ډېر د خیر کار. عائشه صدیقه یو روایت کوي، فرمایي وایي زما والد محترم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وایي یو ورځ خصوصي د ما کره راغی، ما ته یې وایي چې لورې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه شرمېږم، حیا راځي، خو ته ورنه دا تپوس کړه، خیال کوه چې رسول الله مبارک تبه کې برابر وي، خوشحالۍ دې په مزاج باندې پوه شي، بیا دا یو تپوس ورنه وکړه زما زړه کې ډېر وخت راسي، وسوسه ده چې خدای پاک دله زما سوال حل کړي. نو ابو بکر صدیق رضی الله عنه عائشه صدیقې ته وایي، وایي داسې ورته ووایه نبی علیه السلام چې یا رسول الله، ته چې په هغه شپه باندې د الله ملاقات ته لاړې معراجي سفر باندې، لسمه سپاره کې ذکر راځي، الله سره د ملاقات وشو، نو یو دوست چې بل دوست سره ملاو شي نو منځ کې اهمه خبره وي، ملاقات خو خبره باندې کېږي، نو پنځه پی منځونه ورکړي، دا یې تحفه ورکړې وه. د سورې بقرړو آخرني درې آیتونه یې تحفه کې ورکړي، لله ما فی السماوات نه شروع کېږي، اختتام د سورۃ دا ډېر مقدس آیتونه، دا یې تحفه کې ورکړي. دا رازداره خبره کومه یې وه؟ د الله او د رسول الله تر منځ هغه رازداره خبره، اهمه خبره، قیمتي خبره چې د هغې دپاره ملاقات شو، د دې خبرې که تپوس ورنه وکړي. صدیقه رضی الله عنها موقع ګوري، د یو موقع باندې رسول الله مبارک ته وایي، یا رسول الله یو تپوس کول غواړم، تا چې د الله سره په کومه موقع باندې ملاقات وشو، څه اهمه خبره الله تا ته درنه کړه؟ یو خو یې چې دا منځونه درکړي او د سورې بقره آخري درې آیتونه یې در نه، داسې اهمه او قیمتي خبره. نبی علیه السلام وخندل، وایي صدیقې دا خو ډېر اهم سوال ده، خو دا سوال اوس پورې ما نه چا نه ده کړی، تا ته څنګه خیال شو؟ دا خو ډېر قیمتي سوال ده. ناغې ورته وخندل، یا رسول الله چې حقیقت وایم، نو والد محترم هغه راباندې امانته کړې ده چې دا تپوس بالواسطه ته وکړه، زه یې نه شم کولی. دا مې د والد صاحب سوال ده، ابو بکر صدیق هغه خو ډېر رمز شناخ سړی و، په دې رمزونو باندې په اشاراتو ډېر ښه پوهېده. نبی علیہ السلام ورته صدیقی، ما چې الله سره ملاقات وشو، الله تعالی نه ما سوال وکړ چې یا الله په نیکو اعمالو خو ته خوشحالېږي، خو په دې نیکو اعمالو کې داسې عمل راوښیه چې تر ټولو نه زیات په هغې ته خوشحالېږي، او ډېر زیات پرې خوشحالېږي. وایي الله تعالی ما ته وویلې دو بیگاڑو مسلمانو منځ کې جوړ جاړی کول، سوله او روغه کول، په دې ډېر زیات زه خوشحالېږم، په منځونو دومره نه خوشحالېږم، په روژو په صدقو دا د دوو مسلمانو منځ کې جوړه کړم چې هغې زړبدي وي او تور لګیا شي، هغوی سره نږدې کې او جو خوشحاله کې یو بل نه راضي کې، زه ډېر زیات خوشحالېږم. یعنې دا داسې عمل نه چې په بل عمل هم زه خوشحالېږم تر ټولو نه زیات. نو صدیقې دا خبره پلار پور ورسوله، وایي رسول الله مبارک داسې جواب راکړ صلی الله علیه وسلم. ابو بکر صدیق صاحب جواب واورېده، نو په ژړا شو، ژاړي ژاړي ژاړي. نو صدیقه ورته وایي، اباجان ولې ژاړي؟ خدای دې سوال حل کړو، جواب ملاو شو، او د خوشحالۍ خبره ده، روغ او جوړې کوشش کوه، خدای به ثواب درکړي. وایي نن لورې ما بل طرف ته ځای لاړم. اوس الله تعالی چې نبی کریم علیه السلام ته وایي چې د دوو مسلمانانو منځ کې جوړه دا داسې عمل ده چې انتهایي زیات پرې زه خوشحالېږم، نو ما ذهن دې ته لاړه چې خدایه، که
یو بدبخت انسان د دو دوستانو په منځ کې شیطانت کوي د هغوی زړونه سره لرې کوي دې سړي نه به الله څومره ناراضه کوي.